سلامونه ملګرو، د هیواد نیوز چینل ته ښه راغلاست. په پاکستان کې د عیسوي دولت جوړولو پلان د 2002 کال په جون کې پاکستان یو حیرانونکې پریکړه وکړه چې له مخې یې څو شرکتونو ته اجازه ورکړه چې په پاکستان کې د کار پرایویټ کرنې لپاره په زرګونه جریبه مځکه وکړي او په واک کې واخلي او د نورو اړوندو اسانتیاو برابرولو اعلان هم وکړي. کارپوریټ کرنه په دې معنا ده چې دومره لوی کرنیز فارمونه 100,000 جریبه ځمکه په بر کې نیسي باید جوړ سي تر څو وروستي کرنیز سرچینې په اسانه سره وکارول سي او د کرنې تولید زیات سي. البته په دغه حالت کې ځکه د عصري کرنیزو سرچینو او د تخنیکونو کارول ستونزمن وو. د څو لویو ځمکو مالکینو پرته نور دومره ځمکه نه درلودله چې د دغه لویو کرنیزو فارمونو په توګه د عصري تخنیکونو او سرچینو په توسط اعظمي تولید ترلاسه کړي. نو د دې لپاره یې حل لاره دا پیدا کړه چې باید د لویو کرنیزو فارمونو لپاره د 100 کسانو څخه ځمکه واخیستل سي او په خپل واک کې یې واخلي تر څو هم د پاکستان هیواد کرنه وده وکړي او هم خلکو ته ګټه ورسیږي. د دې هدف لپاره 100 شرکتونو ته فرصت ورکول سو او هغوی د لوی کرنیزو فارمونو په جوړولو سره په پاکستان کې د کرنې د پراختیا تر شعار لاندې هم پاګونه وکړه او هم یې مرسته ورسره وکړه. دا 100 شرکتونه هغه نړیوال سازمانونه و چې د تجارت لمن یې ډیرو هیوادونو ته غځېدلې ده او په کې د مختلفو لویدیځو هیوادونو پانګوال برخه اخلي او د یو ډلهییز سیستم لاندې پانګونه کوي. موضوع له مخکې څخه بحث شو او بیا پریکړه وشوه چې دا 100 ملیتي شرکتونو ته په پاکستان کې د کرنیزو ځمکو د پیرلو اجازه باید ورکړل شي. خو د هغه وخت د پاکستان د عواید بورډ لخوا ځینې قانوني خنډونه په ګوته شول چې له امله یې دا پروسه په موقت ډول سره ودرول شوله. خو مګر د جون میاشتې پر شلمه د 2002 کال په لاهور کې د یو خبري کانفرنس په ترڅ کې د پاکستان د هغه وخت اطلاعاتو وزیر نثار میمن وویل چې ما په نظر شرکتونو ته د کارپوریټ کرنیزو فارمونو د جوړولو لپاره د ځمکو ورکولو په باب د عوایدو بورډ د قانوني ستونزو حل دادی چې پاکستان کې د کرنیزو ځمکو د خرڅولو پر ځای د کرایې باندې د کار کولو اجازه باید ورکول شي. کله چې دا اجازه ورکول شو نو په هغه شرایطو کې د وخت حاکمو پوځي کړیو لخوا دا پریکړه د پاکستان د کرنې د پرمختګ لپاره یو ګټوره او اړینه پریکړه وګڼل شوله او په دې برخه کې د 100 شرکتونو پانګونه او سخت کار د پاکستان سره د دوی شنیت او د پاکستان په ګټه وبلل شو. خو مګر همغه وخت پوهانو او رښتینو پاکستاني ملت د تیرو تجربو په پام کې نیولو سره د دې پریکړې اغیزې او پایلې منفي وبللې او په دې اړه یې خپل اندېښنې او راتلونکي خطرونه د میډیا او نورو لارو د دوی سره شریک کړل. خو دغه پوهان په یو نوم او په بل نوم وځبل شول. دغه پوهانو استدلال کاوه شاوخوا 80 کاله فلسطین د عثماني خلافت تر واکمنۍ لاندې یو ولایت و او په ټول فلسطین کې یو يهودي میشت ځای نه و. عثماني خلیفګانو د دې اجازه ورکړې وه چې د نړۍ په هر ګوټ کې میشت يهوديان کولی سي د سفر په ویزه فلسطین ته راسي، مقدسو ځایونو ته ولاړ سي او د 100 ورځو لپاره هلته پاتې سي. خو دا اجازه نه درلودله چې هلته ځمکه واخلي او په فلسطین کې میشت سي ځکه چې عثماني خلیفه پوهېده چې يهوديان پلان لري چې په تدریجي ډول سره فلسطین کې میشت سي او هغه ونیسي تر څو بیا دوی وکولای سي دلته د اسرائیل په نوم خپل دولت جوړ کړي. همدا لامل و چې په دې اړه عثماني خلافت چلند انعطاف منونکی و خو دې ته هیڅ کله چمتو نه و چې يهوديانو ته په فلسطین کې د میشت کېدو فرصت ورکړي. په دې اړه سلطان عبدالحمید ثاني په خپلو یادښتونو کې لیکلي دي د نړیوال یهودي سازمان مشر هرزل 100 ځله ورسره ولیدل او خپله هیله یې څرګنده کړه تر څو په فلسطین کې ځمکه واخلي او محدود شمېر يهوديان میشت کړي مګر ما له اجازې ورکولو څخه انکار وکړي. تاریخونه لیکي چې حتی یو ځل هرزل سلطان عبدالحمید ثاني ته د چک بیک او غوښتل شوي مقدار ورکولو وړاندیز هم وکړي. په ځواب کې سلطان عبدالحمید ثاني هرزل په ډیره ترخه ژبه سره وغندي او ورته ویل دا زما په ژوند کې نشي کېدلی او له هغه څخه وروسته سلطان حتی د هرزل سره لیدنې کتنې هم بندې کړلې. د دې وروسته د سلطان عبدالحمید ثاني پر ضد یو غورځنګ پیل شو. هغه د خلافت څخه ګوښه او په کور کې نظربند شو. هغه په خپلو یادښتونو کې لیکلي دي ترکیه کې د هغه پر ضد په غورځنګ او د هغه د نسکورولو په پلان کې يهوديانو قوي لاس درلودي. په هغو کسانو کې چې خلافت یې نسکور کړ د ترکیانو د مشروطیت بورډ شوري یو يهودي غړی هم و. په 1920 کال کې د عثماني خلافت د نسکورېدو څخه وروسته فلسطین د خلافت له واک څخه ووتی او انګلستان یرغل کړي او د برتانوي والي تر څار لاندې راغلی. په فلسطین کې د يهوديانو د میشتولو پروسه پیل شوه. اول د نړۍ له مختلفو برخو څخه يهوديان راغلل، بیا فلسطین کې ځمکې واخیستلې او هلته میشت شول. په دې موقع مخکښو علماو د وضعیت د جديوالي په درک کولو سره پریکړه وکړه
چې خپل رول ولوبوي. فتوا یې ورکړه چې يهوديان غواړي په فلسطین کې میشت سي او بیا بیت المقدس ونیسي او دلته خپل دولت جوړ کړي. نو د اسلامي شریعت له مخې دا جواز نه لري. د فلسطین ځمکه په يهوديانو باندې څوک وپلوري او فلسطینیان دې خپل ځمکې پر يهوديانو باندې نه خرڅوي. که تاسو غواړئ چې د دې فتوا په اړه باندې نور معلومات ترلاسه کړئ نو د حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علي تهانوي کتاب بوادر النوادر په همدې موضوع خپل مفصله فتوا لیکلې ده. هلته یې لوستلی سي. خو د علماو دا کمپاین کار ونه کوي او څرنګه چې يهوديانو په 2 یا 3 چنده قیمت باندې ځمکې واخیستلې نو فلسطینیانو د پیسو په لالچ کې د علماو فتوا له پامه وغورځوله. شپاله یې نن هر څوک ویني چې د فلسطین ډېرې سیمې د يهوديانو لخوا څخه اشغال شوي دي. په دې کار سره نه تنها دا چې هلته په اخیستل شویو ځمکو د اسرائیلو دولت تاسیس شو بلکې فلسطین یې اشغال کړ او د ټولې عربي نړۍ لپاره یو طاعون هم وګرځېدی. په بیت المقدس کې يهودي ځواک رامنځته شو. فلسطینیان په خپل هیواد کې بې هیواده ګڼل کېږي په داسې حال کې چې يهوديانو او د دوی نړیوال استعماري بادارانو په ټوله نړۍ کې د دوی ژوند حرام کړی دی. همدا شان داسې راپورونه شته چې په پاکستان کې د خاینوال نه تر سالیکوټ پورې د عیسوي دولت د جوړولو پلان یادونه کېږي چې له مخې به دا دولت په ډېرو نږدې راتلونکو کلونو کې وجود ولري. ښایي موږ دا یو لیونی خوب وګڼو. په دې سیمه کې په مختلفو ځایونو کې 10 رسمي خالص عیسوي مستعمرې جوړې شوي دي چې په ډېر تیزۍ سره کارونه مخ ته وړي. که په ورته سرعت سره نورې هم جوړې شي نو ممکن د دوی شمېر په 100 میاشتو کې سلګونو ته ورسیږي. شنونکي وایي چې په پاکستان کې د يهوديانو او عیسویانو مشترک 100 ملي شرکتونو ته د کرنیزو ځمکو د ورکولو اجازه ورکول شوې ده. اوس دا دي بېلابېلو سیمو کې د عیسویانو غیر رسمي لسګونه مستعمرې او خاینیوال څخه تر سلکوټه 10 رسمي مستعمرې په پاکستان کې د عیسوي دولت د رامنځته کولو د پلان په موخه عملي کېدونکي دي. هیڅ شک نشته که څه هم کرنیزې ځمکې یې د خرڅولو پر ځای صرف اجازه ورکړه خو نه یې د ځمکې لپاره هیڅ حد ټاکلی دی او نه هم پرېکړه پرې شوې ده بلکې دا جاري موده ذکر شوې ده. له همدې امله څو ملي شرکتونو ته د ځمکې پلورل یا اجازه ورکول هیڅ توپیر نه لري او اجازه ورکول هغه خطرونه او اندېښنې نه کموي چې موږ یې پورته یادونه کړې ده. همدا شان موږ د دې بل علمي مثال هم په پاکستان کې لرو چې د پاکستان له جوړېدو وروسته د پنجاب برتانوي والي سر مودي د چنډیوټ سره نږدې د چناب د سیند په غاړه قایدانانو ته ځمکه په اجاره ورکړه. هغوی هلته د ربوه په نوم باندې یو ښار جوړ کړي. اوس یې نوم د ختم نبوت غورځنګ په نوم په دوامداره غوښتنه جناب نګر ته بدل شوی دی. دا ځمکه لا هم په رسمي اسنادو کې د انجمن احمدیه د ولسمشر په نوم په اجاره ده خو په عمل کې لا هم په اجاره شوې ځمکه باندې یو خالص قایدیاني کالوني شتون لري. هغه څه چې هیڅ مسلمان ته د ژوند اجازه نشته پکښې کې او د مسلمانانو د لغوه کولو غوښتنه لا تر اوسه نه ده منل شوې. په پاکستان کې ملت او سیاسي حکومت هر وخت د پوځ لخوا څخه یرغمل ساتل شوی دی. بنا د پاکستان په دننه او بهر کې ټول دا ډول پلانونه د پوځ او استخباراتو لخوا څخه مخ ته وړل کېږي. موږ هیله لرو سر له اوسه به د پاکستان مسلمان ملت او د هرې برخې جدي او وطنپال عناصر به دا خطرات په جدي توګه سره واخلي او د دې د مخنیوي لپاره به د خپل توان تر حده د خپل رول لوبولو څخه ډډه ونه کړي او د اسلام په نوم جوړ شوی هیواد به عیسویانو ته نه ورکوي. لکه څنګه چې یهودیانو په قراره سره د پیسو په بدل کې د پیسو په لالچ سره او د پیسو په وعدو سره د فلسطینیانو ځمکې په خپل ولکه کې واخیستلې که په قانوني ډول سره وي که د پیسو په زور سره وي په هغه ځمکې یې ترلاسه کړلې. په همدې شکل سره قرار پاکستان کې هم هغه پروژه روانه ده. ملګرو تاسو په دې اړه باندې کم نظر لرئ؟ آیا تاسو په پاکستان کې د عیسویانو کلیساوې لیدلې دي که نه؟ ما خو په خپلو سترګو سره لیدلې دي. دومره معلومات نه پرلرم صرف دومره ویلی سم چې یو ځای نوم هم شته چې د عیسی نګري په نامه باندې دي. هغه هم په کویټه ښار کې دي. د عیسایانو خپل ځان ته جلا قانوني ایسته. هلته عیسایان ډېر میشت شوي دي. خپل نظرونه مو په کمنټ کې راسره ولیکئ. یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. یوټیوب چینل مو نوی دی، ستاسو مرستې ته اړتیا لرو. د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او یو ښایسته کمنټ هم راته ولیکئ. تر بیا پورې مو الله مل شه. مننه.